بسم الله الرحمن الرحیم یو ورور پوښتنه کړې ده وایي موږ کله کله په جهاز کې اته ساعت یا زیات سفر کوو نو په دغه وخت کې کله دوه یا درې لمونځونه راسي دغه لمونځونه چې موږ کوو نو هلته په تیاره کې خو په ناسته باندې وکړو بعضې کسان راته وایي چې دغه لمونځونه بېرته راګرځول غواړي نو اوس صحیح طریقه څنګه ده د دغه ورور د پوښتنې په جواب کې باید ووایم چې په لمانځه کې څو شرطونه او څو رکنونه سته خو یو شرط او یو رکن د لمانځه دپاره چې په دې تیاره کې سړی ورسره مخ کېږي هغه دا دی مخ و قبلې ته ګرځول دا په لمانځه کې شرط دی او ولاړه دا په لمانځه کې رکن ده نو کله چې سړی په تیاره کې لمونځ کوي د دغه دوو شیانو سره مخ کېږي قبله نه ورته معلومیږي یا قبلې ته مخ نه برابرېږي او همدا ډول ولاړه نه کېږي قاعده دا ده په کوم ځای کې چې قبله معلومیږي او یو سړی و قبلې ته پر مخ اړولو قدرت لري د دغه سړي لمونځ بدون قبلې نه صحیح کېږي و که چیرې چاته قبله نه وه معلومه خپل فکر به وزغلی چې په غالب ګمان هر طرف ته قبله سو په هغه طرف کې بل هغه طرف ته لمونځ وکړي او یادا چې قبله ور معلومه وي خو د دشمن د ویرې یا د غرقېدو د ویرې یا د کوم بل مصیبت د لوري مخ قبلې ته نسي اړولی نو بیا دې لمونځ وکړي هر طرف ته چې مخ او همدا ډول کله که څوک پر ولاړه قدرت نه لري په ناسته دې لمونځ وکړي نو په تیاره کې که چیرې قبله نه معلومیږي او یا قبلې ته مخ اړول ممکن نه وي او همدا ډول ولاړه نه کېږي نو په هغه ناسته لمونځ وکړي او مخ چې مو هر طرف ته و چې قبله درته معلومه نه وي په غالب ګمان چې مو هر طرف ته هغه لمونځ چې وسو بیا راګرځول نه غواړي او د اوس حالاتو څخه چې ماته تجربه ده زما سفر سوی دی نو په تیاره کې دغه قبله نماز ته خپله دغه خادمان اتا ته د شرق او د غرب د قبلې طرف دا معلومولی سي نو چې درته معلوم ای کي هغه طرف ته مخ که ولاړه که نه کېږي په ناستې لمونځ وکړه په چوکۍ کې مخ راواړوه په اشاره یې وکړه هر طرف ته چې قبله وه ولاړه نه کېږي خو د قبلې مخ کېدلی سي هغه لمونځ چې وسو بیا راګرځول نه غواړي دغه د قبلې اړوند مسائل یې رانقل کړي دي العناية جل أول سبحات وسهو أبيا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.